ګیډر ډیر لوی سنت دی رسول الله مبارک په کې داسې ګوتې مبارک هم بولې د مینې نه داسې ښکله به یې کړه پوه شلی تمام انبیا علیهم السلام ګیرې وي دا ډیره لویه نښه ده پټکي او ګیره د پټکي نه هم لوی سنت او نښه ده قسم دې ستاسو خیرخواګان یو پیسه ګټل هم مقصود نه دی شهرت هم مقصود نه دی الله دې مونږ باندې هم رحم وکړي په تاسو هم رحم وکړي راځئ دا اراده کوو چې نن نه بعد به د حضور سنت سره لبې نه کوو کم کس چې دا ګیره خوري یاد ساتئ که مونږ مونځ کوو دا ګناه مونږ سره مونږ چې هر عمل کوو دا ګناه مونږ سره ده او الله دې نه کړي مونږ قبر ته لاړ شو د رب ذوالجلال قسم درته خورم قرآن میں مخ کے پروت دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پروز انور کے دا قلب اطہری جڑی گی خپکی گی اے مسلمانہ بس کا صوبہ گناہوں نہ کہے زمان والد سے بوی ظالمانو دمر غصو کے جسار رب العالمین مخ کے خود ریدی شای جبار و قہار مخ کے خود ریدی شای دیل پارا توبہ کو کا نکو امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ کم کس گیر خری دی رسول اللہ مبارک سنت نالے تا ورزی خلق خودلا چکلکتا کس کی قبر تا مخ والا قبلی تا کی ویو سور از بعد لار شای دا قبر اکنے دا مخ با قبلی نا اوڑی دی دا مخ قبلی طرف تا نشی کی دی نزستاسو خیر خواہم دا علماء خیر خواگان دی توبہ کہ انسان دے کمزور دے منگوم کمزوریو دانا دا چه علماء شلونو ورسیر لاسمان تا نا منگوم کمزوریو چه کم دے حضور امتیان تاسوی راگا حضور امتیان منگیو و بس رازے چه طول دا عہدو کو چنن نبار برے سنت مخالفت نکو گیرہ با نخریو گیرہ با نالیتا نغورزو حضور با نخپکو بے شکا دے سو خپکی کی خپا دیشی سب کو اپنا کر کے دیکھا رب کو اپنا کر کے دیکھ ما یو تبرک راوڑے دے وقت لگ دے زه اکثر زما والد صاحب رحمت الله علیه بدا تبرک وړو د دې تبرک د برکته په زرګونو خلکو باندې هغه ګیرې خېدې دي او نن مونږ په مخونو نه پرېږدو پرېږدی دنیا دې مونږ ته هر څه ووایي مونږ به څوک راضي کوو ټول ووایه څوک به راضي کوو داسې نه اوچت ووایه څوک به راضي کوو خالق څوک دی رازق څوک دی مالک څوک دی الله چه اللہ دے او دنیا کے ٹولو کے حسین خستہ محبوب معطر منور اعلی ارفع دے چاچری وقتو دے ظلفنو رب ذوالجلال قسمنا خوڑل دی نن دے اغلا رمون پریخ دا دے یہودیانو قادیانیانو مرزایانو دے شیطانانو لارنی ولی دا لعنت پہ ولے گئے مون محمدیانیو توبہ ہو گئے بس مون اللہ سمر گناہو نشویری توبہ سوک چه دا عہد کی چنن نباد بگیر نخریم کافرانو یہود و نصاراو پا طریقو لعنت لیگم محمدی ما حضور خوشحالوم حضور شفاعت حاصلوم جنت طلبگارم جنت تطللوارم قبر و قیامت میں روخان شی ما تبرک راوڑ دی معمولی تبرک ندی دار امام الانبیاء خاتم النبیین شافی محشر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے قبر اطہر لباس چکم غلاف دے دا دے غیر ٹکڑا دا زمان پلاس اسیوم لاری بندی دی نشیت لے رازے جدل دا دیدنو کو او پل طرف دا زمان پلاس کرے بیت اللہ شریف دے غلاف ٹکڑا دا حضرت جی رحمت اللہ علیہ را کڑے وا اللہ دے ورتکر وٹہا جنتونا نصیب کی دیدارو کے اول داشنشنا ٹکڑا کاری کنا داشنا داری جانان دے کور مبارک اگر پردے ٹکڑا دا دی جنت او دی بل طرف تا دی غلاف کعبے ٹکڑا مبارک دا زنانو تب ہم دیدارو کہوے انشاءاللہ سوک جدا عہد کئی چنن نبات بگیرہ نخریم پخا توبہ اگر دی راشی زبر اگر پا مخمانے دا تبرک لگو رازائی ماشاءاللہ رازے رازے محمدیانو پریدے اللہ لپارا رسول اللہ مبارک لپارا اپل نفس اپل پولان دے گئے اللہ بتاسو پا دنیا و پا آخرت کی اوزلیں
راځي انتظار مه کوئ د مرګ هېڅ پته نه لګي راځئ ماشاءالله ماشاءالله مبارک مبارک ټول وای مبارک راځئ راځئ شابئ راځئ علما دغه نه مه شرمېږئ خیر دی حضرت جنید بغدادي رحمت الله علیه او سید لپاره خپله پهلواني بېللې وه او الله بلند کړ مه کوئ انتظار د مرګ هېڅ پته نه لګي څوک چې ګیره کوتری کوي څوک خرئ د هغه په مخ باندې دا مبارک دغه لګول غواړم راځئ راځئ پرېږدئ دنیا به هر څه وي دی پروا مه کوئ ماشاءالله ماشاءالله دې ته وي ایمان او دې لپاره د رسول الله مبارک شفاعت واجب دی او فرشتې دا ټول رسی جانان ته ماشاءالله دا خیش کو دلته نږدې یو علاقه ده په یو مجلس کې 300 کسان پاسېدلي که یو کس پاسي دوه پاسي زمونږ کار دی چې موږ نه زمونږ الله راضي شي موږ خپل پیغام ورسو الله دې دا تبلیغي جماعت قائم و دائم ساتي څوک چې ختمول غواړي الله هغه ختم کړي څوک چې جمعیت علماء اسلام ختمول غواړي الله هغه ختم کړي څوک چې وفاق المدارس ماتول غواړي عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت ماتول غواړي الله هغه خپل په قهر ووایي څوک چې مدارس ختمول غواړي غټ نه غټ منصب باندې ناست دی الله ته پیژنې هغه نه کرسی واخلې او په پړ مخې پرې ځمکه وغورځئ د فرعون د شداد حامان د ابوجهل هغه صف کې ودرې داسې عبرتناکه سزا وله ورکړي